میوند ولسوالۍ دښته ده. اوس خاص پر هغه ځای ولاړ چې ملالۍ میوندي غازي محمد ایوب خان انګریزانو سره دومره جګړه کړې وه، معنا په دې دښت باندې دوه جګړې شوي دي. په هر صورت لاره لا پاته ده تر غره پورې، یعنې تر درې پورې ډېره لار پاته ده، تقریبا 20 دقیقې به نور پاتې. دلته میوند ولسوالۍ کې د اوبو یو کانال جوړ شوی 2.5 کیلومتره، او دغه کانال د طبیعي اوبو څخه دی، یعنې د چینو څخه. سلګونه کلونه کېږي چې دغه اوبه په دغه اندازه بهیږي. دلته د غره په بیخ کې چې کوم ځای کې اوبه راوځي، دلته یو څو د خرما درختې دي، کوچنۍ دوبه یې جوړه کړې ده. نو دغه ځای لپاره د اقتصاد ریاست په همغږي باندې UNDP موسسې 2.5 کیلومتره کانال جوړ کړي، سمیټ کانال چې دغه اوبه تر کلیو پورې په مستقیمه توګه ورسوي. نو د کلي خلک سره راغونډ شوي دي او کوچنی مجلس کېږي، د هغه څخه مرسته مجال د جمهوریت صاحب په شتون کې د پنجاب د کانال د افتتاح شو چې 4000 متره ده، هغه په بره باندې 4 متره د هرات د سړک څخه بیا در نترو پورې چې 25000 جریبه مځکه دا خړوبوي چې دا پر اقتصاد باندې ډېر مثبت اغېز ولري او د خلکو زراعت په میکانیزم سره هغه اوبه چې پخوا به نور اوبه به مځکې به جذبولې، دا به مستقیما در باغو او تر هغه خلکو پر رسېږي چې اړتیا ورته لري. او دغه رقم تقریبا تر 9000 کسانو ته په دې برخه کې په مستقیم غیر مستقیم ډول ګټه رسېږي. همدارنګه د میوند ولسوالۍ د ملالۍ انا د چینو کانال چې دی 2.5 متره دی، په دې کې د 3 میاشتو په جریان کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شو او تقریبا 80 ځوانان په مستقیم ډول دې ته کاري فرصت پیدا شوی. همدارنګه د 300 جریبه اضافه دا کانال اوبه پر دې سیمو باندې لګېږي چې دا هم د زراعت په برخه کې ډېر مثبت رول لري. رئیس صاحب دغه پروژې د موسسې څخه دي، مثلا هغه همکاره موسسې چې په داخل کې دي، ستاسو په همغږي باندې د دې د کار ظرفیت څنګه دی؟ الحمدلله ډېر د اسلامي امارت په راتګ سره د دې کارونه ډېر مفید تمام شوي دي او د اساسي برخې ته تللي دي. د وزارتو په سطحه باندې تفاهمنامې ورسره لاسلیک کېږي، همدارنګه د ولایتو په سطحه باندې خاص نظارت او تنظیم کېږي تر څو خلکو ته په اساسي ډول باندې پروژې تطبیق کړي. دې میوند کې زه مځکه لرم، زمین لرم. دې کانال دونه ګټه موږ ته را رسولې ده، در مخکې په 6 ساعته اوبېدله، هغه منطقه اوس په 4 ساعته اوبېږي. 2 ساعته پر 6 ساعته بلابود کړي، مدام برات چې موږ سره کړي. ځان ته جواجلیل موږ ورته وایي خورا ښه دغه کاسه جنې جوړېږي چې موږ سره کومک وکړي، دا به ډېره د موږ د دوی دعا کوي.